لکه د سپرلی ده داسې موسم دی دا غیم د لیه ګرځي ته واده دلګوم چکر ورو عزت الله د کندهار دی زما انډیوال دی هغه له به چکر ورو ایم لږ د نوره راکړه ایم لږ د نوره راکړه را که نه بس ایا زه واخلم هغه هم راکنه شپاش څنګه ښه ځوان یې ه بله زړه دې غټ دی ه واخل واخله بس ای کوچنی ګوله به زه السلام علیکم وعلیکم السلام جو بخیر څنګه یې څنګه بخیر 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 ټیټ یې سواره ښه بخیر څنګه ته خپله ښه ټیټ یې دقت مې غټ خو دینې د چا زوی دی د خیر محمد زوی ښه ماشاءالله زړه یې ډیر غټ دی زړه یې غټ دی مزور ته هم ډوډۍ راکړه وارې کوچنۍ ګوله راکړه بیا نوره پسې راکړه راځه چیرې یې ورک یې نه یاره د دې ها هم ښه بارانونه دي بارانو سره څنګه شکر دې بیا خوندو هوا ډېره تیزه ده او ماشاء الله ناور هم ډک دی راځه هغه کوډۍ له راځه هوا ډېره ده یخ هوا ده پشی می خراب کړی دا ورځ سړی بوټونه پښو کې ما راځه دا ورځ سړی بوټونه په پښو کې ما چې بوټ پښو کړی پېشته مې هم نه وتړلو بل مصیبت پټوم یې نه راواخېستی سار خدای د سپرلي هوا وله سړی ښه موسم دی بس یخ سو الله دې خپل فضل کړي ماشاءالله ماشاءالله ای های های د بندې ډېره هوا وله په دا باندې زه نه سوم ګایدی دغه چې ده دا کوډۍ ده کوډۍ له اوبه راغلي دي عزت الله ما او عزت الله دی دلیه رالو دلیه ناشتې هوا یې هم ډېره چالو ده د خدای دا کوم نظام شي د دې څه خوند اخلو عزت الله څنګه کندهار ته څه وخت ځه نا خو نو ټیم یې رالو ته ګسه څه وخت ځې یاره مخامخا سپرلیک به د خیره ولاړ ښه ده واده سره سره خوندور ښه نو نن کار نه ولو نه چټیا ته کړی او ټوله شپه باران هم ولو نو کارونه نشته ښه ښه بله نوې کوه دا کوډۍ کې والا ډېر ښه خوند کړي راځه ته اوس څه کوې زه خو چی شي ورته وایي هوایي مرغه یمه یو زګی مې ټیک نه کېږي ه زه به درسه ولاړ شم دا نور وطن به راوګوره به اوبه ګرځېږي عزت الله چې دی زما انډیوال دی دی د کندهار ډېر ښه ځوان دی او بس واره واره راسه د ده سره ګپ شپ مجلس کوه د شپې دومره باران څومره دي دا د رود ته څه راغلی رود بیا څه کېده ته زاریه
رود بیا په دام رالی د مخه لارې ګردې بندې ولې نو اوس لارې ټولې خلاصې دا دې رود هم راغلی رود هم راغلی دی ډېرې زیاتې اوبه راغلی دی اوس به و تاسو ته در ښکاره کړم اوبه راغلی دی د مخه دارنګه سم اوبه نوې راغلي انشاءالله کلونه اباد دي دا وطن به انشاءالله بېرته اباد شي او ابادي به در وشومه دلې یو چونه هم دا روانه دا دا کال د آبادېدو نشانې ده الله دې دا وطن بېرته آباد کړي راسی نظر تراس دې څخه وې مې دې د مونږ سیا سره راځو مې لازم دا وې سم مدرسې سره راځو مدرسې چې شو اس نن دا څنګه کومه چې دې راوړې فنان می ورته کوم قرار ته چوک قرار به چې وراله نو تا کله سنولو نیمه یو چشولو کرا بس فکنلی وی فکنولو دار کی مو بس فکی بیا کسو دغاتولو شا بس چکس بارس دا چش کوئی تی ها؟ چش کوئی تی کیو گردو؟ تی کیو گردو؟ تسی شا کما دست آده تسی زه زه جنت څه وله نه زه څه څه واده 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 وڅه بس زه وس اخري وار لا تاسو او بیا ده دیس څه څه کوم وز دې ستاپ چیر دی عزیز آقا عزیز خان سړی سلام څنګه سلام جوړه چې څنګه دی؟ اې کوان کې دی وبد کوم خاره غل؟ یاره خو چت خو نو سره نو سره دې چې نه سره و ټیکس ټیکس دا چې دې موږ د کلی سو کال د دات کوان کې
بیام تقریبا 50 کال وکړي دا هغه سمه بیم چا چلو سمه خو زمانی کو چلو ښه ټیک دا هغه بیا موږ واخست تقریبا اویا تیا کال وکړي جاو یار تقریبا شپته 50 شپته دا زموږ د کلی یو ډیر زوړ په خوانی دکان چې تقریبا شپته 50 شپته کال کیږي دا د دکان ده ډیرو خلکو دلې دکانداري کړې ده اوس دغه سړی کیس څنګه دي دا کوچنیان سره دې سر خلاصېږي اوس هم سر لګیا یو ښه لګیا یو بس کله جنجال کله اشه دلې دې په خوانی چیشته دې دا خو ډیر په خوانی کاله شوره نو ولو بس سره ختم شو لګل ښه ازبلار دا شي دا غسې دې زموږ د کلی یو ډېر زور ته چې ښکوې خاله دکان دی تقریبا شپېته 50 شپېته کال کېږي راسه ما ته کو کا کې راس ښه دا غټه تاکس دا کورته غلو کورته غلو دا غدي کاځه دا کورته غلو کاځه وګه وکړه وکړه او کورته غلو بیا په نیم غاس کې تا خراب نیم غاس دریم غازی د کورتوګلو کورتوګلو پوکس وسو ستانو چشت دوه غازی د نوید نوید غاز پوکس کا وکړه او دویم غازی د نوید کورتوګلو سوسو بلاړی دا بس تاو دی کاکی وکی زیم لاړ ماشومان سره کاکی وکړ ډیر ښه خوندې مو وکړي ژوند دې انجوای کوو ډیر بندوار هوا یې چالو ده